د ځان ورسته وغم لا شو یعنی دا نو چې دا غوښ د سازه شو کو دا نو چې موټر دوه بوت ډوب کو یو اکسیډنٹ ولا راغی یو حادثه ولا راغلا سره هو هغه معیار دا دی چې د امریکای صدر چې د خپل سر خیال کوي او د شهري د سر خیال نه کوي د صدر قابل نه هغه کانټیسټ هم نکړه ودرا شو په دومره خبره باندې ځکه چې قوم بیا نه ورکو ور دا اوس چې اوباما صدر دی د 1950 پورې په امریکا کې د تور پوستي ووټ نو نو سیاسي ژوند کې 1950 خو پرونی خبره جی بالکل او نن تور پوستي چې کوم دی د ټول امریکا صدر دی صدر دی بلکې د دنیا والا نه سره دی لکه موجوده چې څنګه ان پی یا کوم قوم پرست مشران هغه تاسو غړي چې هغه رنگ نه دی چې په او کې د تنقید زیل کډیر زیات دا ټول ډیکې راغله دی ټول بلکې راغله دی واځه ان پی نه څه خبر کوي نه بلکې ما نه جوړه بوسی نه د ان پی نو زو دا غي د خو عام دا و ما هني په دې سره دا مې دا ونه چې زاغي دی وایم چې زه د ان پی ترجمان نه ما د ان پی کارکون نه ما صحیح بهشت کارکون چې ګورې نو څه فرق دی تخکار نو ټول زو دا هم دا دغه دا وې شبا زما په نيزه د ډېر وخت نه خبر کوم چې دا ګناه چې کوم دی دا د کارکونانو دی دا پاس چې کوم سره ناس دی کارکون غریب خو ولډور کوجي کارکون نور څه وکي ناري ولا وای جنډه ولا گئی چې وای ځانې مړ کو ځانې خو ایس مړ نه کو زدا وایم چې دا قوم به حیثیت د قوم غل شوی دی ها پیسې خو هغه څوک چې مخې دغه بلا سورځي د کارکون بدبخت نه چا څور غړي دی نه بول څوک څور کی دلې څوک څنګه ورګي خوده هم چې ګم دی نو ذهني تور غل شوی دی د ناس دی شکدار مال سو سرا کی نو د خپل حیثیت د کارکونه ختم کړي دي د نوکر شوي دي ها نو نوکر خو به هني فانه خسه وي اخو ما اخو به یو بل نه بکی ها ستاب دې مل زه کی بده خور کی یو مثل له هغه وي چې د یو خان نه یو نوکر چې کوم دی نو شپ کور نه لاړ ډیر خوشاله خو دې ته پوسو چې وله یعنی نن ډیر خوشاله وینن خان ماته دلا ویلې دي ستا قومی معیار دے دے درا خوشی سنگ فیصلہ کی کدا سر دا دا کارکون چکم دے دے نوکری نہ کہی او دا اصولو خبر کہی دغه سره خپل تړون د کارکون سیاسي تربيت خو دغه لیډر کوي کنه مشر کوي دا مشر تربيت نه کوي کارکون څه کوي مونږ دلته چې کوم دا خبره کوي زه دا وایم د کیسه شک نشته چې لیډر مخلصي لیډر پوي لیډر پاکي نو چې کوم ګټه په کلونو کېږي اپورځو کېږي اپورځو کې اوسه بالکل دا دا ټیک دی خو یوازې دا څنګه ده دا دوه طرفه ده زه د مسلمان په حیثیت د دې عقیدې خوند یم چې پیغمبر د خطا نه پاکي بشکره دا چې د خدای ورسره د وحی په ذریعہ باندې راپېتای چې د کوم پیغمبر قوم به خوندو هغه بیا اخر کې دعا کړي چې خدای غر کې ماته اخلاص کړي نو علی السلام نه هنیم سو وکاله تبلیغ وکړو چې ونه شو خدا غر کې ماته اخلاص کړي دا دو طرفه ده صحیح یک طرفه نه دي کې څه نشته چې پاس بشر چې کوم دی نو هغه قابلیت یې هغه ذهني هغه دیانتداری ایمانداری مخلصي یو د اصولو پابندی نو چې کوم ګټه پکړلو کېږي یا پورته کېږي خو دو طرفه ده دو طرفه صحیح ها پس ان پی کوم خبر وکړو سواد خبر کوم لګو کوم مختصر شند سواد کې یو ډیر لوی د طالبانایزیشن چې کوم عمل وغو شو خلک ډیزه وځپل شو اوس تاسو کله په سواد کې ناسې مونږه ناسې په سواد کې بلند ټو کې راته وای چې تاسو دراتون کې د سواد مستقبل نه مطمئن یې چې دوباره به عمل نه کیږي یا داسې قسمه عمل سیم کنه دوباره شته دا څه چې سواد کې یو کال مخ کې را خبره چې وشو چې آرمی به راکې جی الانګه ما سب مخ ته د فدرابي راي کتاب پروته بالکل چا بکلوزی بالکل او زړه دې ذہن هم چې کوم دل دګي په سواتيان کې من کې اجتماعي قوت وې جرګه مو اتفاق وې نو خو دې غرو نه بل بل زه هم پرو دې کنه زما په تعلیم کې ورسته دې زما په اقتصاد کې ورسته دې او هغه کې جرګه او اتفاق شته نه پکې طالبو صدور کړه طالبان ورنه دي صدور ورنه کړه دې وجلې ځان ته خلاص کړه ان پکې اوس فوج دې خپل بلګې ناس دې سواتیانو کې دانش ده نو چې سواتیانو کې نشته
زدا سکول کالج د وره ما به چې سوادیانو کې زامن نشه دا ټول پلر نه دي ټول هر سړی پلر دی نو خدا سره نو چې دی نه ای اجتماعي قوت به زرا زیر چې هغه وخت دا ویل شو چې آرمی به راشي کنه نو ما ورته چې تاسو اوس دې راکې ما نه تاسو څه وګور ما ورته چې اوس دې راکې نو زه به صرف دا وایم چې تاسو خپل ډیوټي نیمه کې پرېښو خا ځکه چې ما به زه در چې کوم خلک موږ ته معلومو کما اسلحه موټر چې موږ د پیساب کې اندازه سن راتلې کم کلاشر ګوبونه چې د لکونو نو د زرګاو خبره وه د سونو نو کم میزایل چې د سونو په تعداد کې وي کم بارود چې د ټنونو په حساب کې وو دا څه شو دا چېرته لاړو هغه خلک چې موږ ته معلومو هغې خو لسم احسن نه نیوی شوی ده نه وژلې شوې ده دا نه حیسه چېرته لاړې یاره اوس هم موجود ده لکه لازم دا چې اوس هغه ورځ بده مټه کې دا خبر وشو صحیح دا چې د بنګور کې چې هغه ورځ پنځه خودکش دغه شو دوه ځوان له ځان اورلو زو دوی ونی وو دوه دغه شو دا اوس تا صحیح په کار ده څه دا جی چې د دې آفت نه مخ کې چې کوم ده یعنی تعاون او زب دا وایم چې انتظامیه چې کوم ده نو هغه کې لویه کومه یو حضرت لګ راغلی ده چې قوم اعتماد د ځان سره وانه وسته باید چې د قوم اعتماد ځان سره وانی چې د رسو بوره د قوم اعتماد وانلی دا مشکلات دي ډیر زیات مننه خان الله تاسو موږ خپل ډیر قیمتي وخت راکو او موږ ان شاء الله بیا به تاسو په سره بیا به تاسو ته پوښتنه کوو تاسو موږ سره نه ډیر زیات مننه ډیر مننه ډیر مننه کتون کو محترم افضل خان الله خبر تاسو اورئ دي تفصیلی خبر یو څه ډیر سوالات داسې دي چې ما لیکل دي ما په ذهن کې ته پوښتنه کوم د وخت کمی چې دی هغه مشه موږ مختر راځي موږ نه پرې موږ سوالات وکړو خپل قربانی فرمان رخصت ورکړي په بل پروګرام کې بیا ان شاء الله ستاسو خدمت کې حاضرېږم خپل ډیر زیات خیال ساتئ درو الله پامن